دا د جلال آباد ښار ومینا هیاړوند سرکی سیمه دا چرته چې د چت غورزیدو پیښه رامنځته شوي. ځایي خلک وایي پیښه هغه مهال رامنځته شوي کله چې د سنوکر کلب کې یو شمېر خلک د سنوکر په لوبه بوخت وو. نو یو ډز نارې شو، دلته ترانسفارمر هغه چې کله ډز نارې کړه نو هغې یو دم چت کېناستو، چت کېنا چیغې شو چې رامنډې کړې، چت مکمل ناست وو. عوام لګیا وو تنه چاپېر وو چا اوبه راوړلې، زنانه وو لګیا وو بس اوبه راوړلې او خلک درې شهیدانې راوویست او نور تر اوسه درک لنه لګي بس راغلو چې وم ولیدو دا خلک ډېر پریشانه پراته وو، بس راجیږم که ډېر په سختۍ باندې لوګي وو، اور وو ډېر دغه لوګي وو. یو خبر نه یم چې بم والا سر مې وخوځېدو ځم پروت وم، نور کسانو پروت وو، څه خبر یم چې څه چلو شو څه چلو شو. د ننګرهار سیمه ییز روغتون مسؤلین وایي د پیښې له ځایه ورته درې جسدونه او څلور ټپیان وړل شوي دي چې په وینا یې د ټپیانو روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ دی. حوزوي روغتون ته څلور ټپیان راوړل شوي دي او درې شهیدان دي چې په شهیدانو ټپیانو کې ماشومان او اطفال نشته. د ټپیانو وضعیت چې دا ټول سطحي دي او انشاءالله په همدغه یو ساعت دوه ساعتو کې ټول به خپلو کورونو ته رخصت شي. د ننګرهار د والی وانه توله خوګېړې پیښه تاییدوي او د چت لیدو لاملې د ودانۍ زوړوالی په ګوته کوي. د یو چت پریوتو چې د سنوګر کلب چت وو او زوړ وو، باران هم وهلی وو. دا چې کله پریوتی متاسفانه په دې پیښه کې درې تنه ځوانان شهیدان شوي وو، څو تنه ستي ټپیان شوي وو چې د هغوی وضعیت ښه دی، تر لومړۍ درملنې وروسته کورونو ته لیږل شوي. د ننګرهار په شمول د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د روغتونو د موسم پر مهال دا ډول پیښې زیاتې رامنځته کیږي او مرګ ژوبله پکې اوړي چې لامل یې تر ډېره زړې او خټینې آبادۍ په ګوته شوي دي.